نبی علیہ السلام مبارک نو دت پوسو شو افرایت الحموا قال لا تد لیور صح حکم دی دخد لیور د خاوند رو وی الحموا الموت خو تبید وی لیور سره په یو کوټه کې خد قتل نکی ګنا ده په یو کور کې ولی ور سره بالکل یوازې نو سی ګنا ده او که خپکه گے ما زمون په وطن کې رواندار د لیور سره په موټر سیکل شاته سوړی لیور سره شاته موټر سیکل باندې خاون ارور ته وای ها زما دا اغروندار دی لار کرا بوزه په موټر سیکل و سره شاته سوړی شي او لاس ته راتو کی او روانه کی په سلور مزه بنا روا حرام ګنا ده مارونو د ترور دوی سره د تر دوی سره د ماما دوی سره چې کوم انسان سره نکاح جې دي کله خاون مړ شو دی لیور سره نکاح کیږي دارون مړ شو دی لیور سره نکاح کیږي چې کوم انسان سره نکاح کیږي هغه سره یې کوټه کې یوازې په کور کې یوازې په موټر سیکه تلل د موټر په سیټ ناستا د بس په سیټ ناستا زما قسم د الله په دا چې ګناه ناره و ګناه کبیره لویه ګناه ده دا ولی مونږ په ګناهونو کې سری دا ولی مونږ الله خپه کو دا ټول ګناهونه مونږ لګیا دي کوو په کور کې دننه دا بالکل ناروا دي حرام دي او د ښځو فسادونه خو شته که نه د هغې نه خلاصېدی کمځای شي نظر خو ډېر لوی لوی خلک تباه کړي دي د دمشق په جامع مسجد کې یو مؤذن و بانګونه به یې خو پخوا لوډسپیکر نه وي نه به منارې ته ختېده په مناره کې به یې بانګ وي لګیا دی او خشته اواز یې دی سپینګیرې د شپېتو او یو اتیو کالو تقریبا بوډا سپینګیرې سړی دی مناره کې بانګ وي او زمونږ فقها لیکي چې سړی بره په کوټه کې کې یا په مناره کې بانګ وي نو د حی علی الصلو حی علی الفلا د پاره ښي طرف ته او ګس طرف ته مخ بارستې شي ولې چې د اواز یې خلکو ته ورسېږي مناره کې بانګ وي لګیا دی حی علی الصلا حی علی الصلا دی خو یې مخ راواړو حی علی الفلا حی علی الفلا و چې دې خو یې مخ راواړو نو د دې جومات دې ګوټ سره یو کور و دیوال سره خوا کې د یهودیانو کور و هغې کې یو جینۍ باندې نظر ولګېد حی علی الفلا په وخت کې چې نظر یې ولګېد بس نظر خخ شو زهریله نظر دې خخ شو طبعی کوي سړی او غشې چې په کوم ځای اولې هلته زخم پیدا کوي او نظر والا غشې هلته زخم وروستو پیدا کوي چې کوم ځای نه ووت ازخمي کوي لاول دا داسې غشې دی چې هلته زخم هم پیدا کوي خو هغه معمولي زخم دی چې د کوم ځای نه ووت د کوم ځای نه ووت ټولونو نه ړومبې بم چې کوم ځای نه خلاص شو هغه ځای جاسوری کوي دماکه چې کوم ځای وشي او بم خلاص شي نو نور خلک هم تباه کوي خو هلته کډه وباسي که نه وباسي نو دا هغه غشې دی چې د چا د سترګو نه ووت کډه هلته جوړوي تاوان هلته لاول پیدا کوي بل ځای ته وروستو رسي هلته تاوان پیدا کوي نو بابا چې سنگ وکتل نو بابا نظر اوچلو نو دماکه پړکې وشوه دماکه وشوه ړه سوری شو چې بانګ یې سنگ خلاص کړه نو سر یې ورښکته کړه اجینې ته داسې ببرغو نېغ نېغ ګوري بوډا شیخ الاسلامه بېخ دي وزه د شپېتو اتیاو کالې داسې کې ښځه پې پې شوه جینې هغه دی نه یواز ورکړه ای بابا چې داسې کې پردو کورونو ته ګورې پردو ښځو ته ګورې داسې کې دی ورته وایي بس ته مې ولیدې او زما خوښه شوې بابا خدای ته وګوره داسې کې نه نه زما در سره مینه پیدا شوه او یاره درخواست درته کوم ما سره نکاح وکړه ما سره واده وکړه بابا ځان ته م وګوره ما ته م ستا خو د نوسی په ځای یم د کال وسی په ځای دی یم نو ته ستا ته څه ګډې وډې وې خو دا عشق داسې شی دی چې سړی ړوند کون کړي دیو ړوند کون دی چې د هغه شلم اسمان نه چغې وام دا څونه خلک بې اوري ړوند کون چې ګوره د نظر طبعې ته ګوره که شرم لال ختم حیا لاړه ختمه شوه نظر سره شرم لم لاړ شي او حیا مو سره بیا لاړه شي سړی بې حیا کې بالکل ما خو به داسې دماکه سړي کې وکړي چې تبۍ راولي سړي نه حیا غونډه کړي هغه جینۍ وتې بابا خدای ته وګوره نه که نه داسې کار دی جینۍ ما سره نکاح وکړه او خیر دی شریعت کې خو د عمر څه قید نشته او ته چې څه مهر غواړې پیسې غواړې هر څه چې خولې نه وباسې در کوم خو بس زما غله در پسې بیللې دی ما سره خامخا واده وکړه جینۍ وتې بابا جي ته مسلمان یې زه یهودنه یم زمو ستا دین دی یو بل نه جدا دی دی ورته وایي خیر دی زمونږ په دین کې د مسلمان د یهودنې سره نکاح جایز ده
ته سوې ګورای کې غیرت ته وستا دین کې خو جایز ده خو زما زمیر مال اجازه نه راکې چې د يهودي نماسي وبل چاته په نکاح شو مسلمان دې په نکاح کې يهودي ته په نکاح کې مینتو نظارې شروع دي چې شروع دي خد جنې تنگ کړه او جنې و ته اخره کې او شرط وي وي خد دا سې کار دي نکاح سره کوم و در سره کوم خو د ایمان دې پرې دو يهودي شه نه ده نه کور غواړم نه کالی غواړم نه پترې غواړم نه مهر غواړم راځه بس د اوس نه دې ښځې اوس راځه بس یهودي ملا لزو نه پلار سره مشوره او نه مور سره اوس د سره نکاح کوم زه چې دو چې کوم خواویستا کور ته ځم راځه بس اوس کنرې را میدان ته شه بوډا دې بیا دې مقابلوم بوډا دې مقابلوم پیسې مهر هم نه غواړم خو یهودي کېږي به که کېږي راځه بس اوس ځو چې استاد ایمان پته ولګي او بابا وته وی ما خو شپې تا تیا کاله بانګونه وی دي تلاوت ذکرونه مې کړي کړي ته مې وګور خلک بس وی نو وی دوه نه کېږي مې دوه نه کېږي ما سره مینه ده زما دا شرط بل نشته ای ښځې څه بل شرط وایه جایداد غواړه کور اسم نه غواړم دقه یو څیز غواړم ککې را میدان ته شم ښځې ګرانه خبره ده بانګونه منځونه مې کړي دي نو بچې ګرانه ده نو مخ ته یې خو اوله زرو کېږي پر دو خود در سر پارا گوه چه دی خط تنگ شو پیو چه بلکار خونه کی گی وی خواه یقینی خبر دا کدی یهودی شم نکارا سرکه وی بلکل یقینی خبر دا وی خواه ایمان می پری خود و یهودی شم در ادم ایمان می پری خود یهودی شو در ادم ده اقرار میو که وی رازا خوچه پوله باندی پا کی خود دا اخو پا شوک چو او پا مندو پا تلوارو چه کلا بور رسی گما چه تس شو پوله نرو خویده او داسې راخویده چې ځمکې له راورسېده دقه سټې ولګېد سټې مات شو مردار شو ګوره نبی علیه السلام مبارک فرمایي وی ډېر کله ته یو سړي او د جنت په منځ کې به یو لیش مزلي یو لیش وی داسې کار به تیو شي چې د جنت په دې به دوزخ ته وغورځېږي د ده خو دغه مرګ و د خپه به یې خامخا خویده ما خدای چې کوم ټیم مقرر کړي وم په هغه ټیم به مري هغې کې یو سیکنډ مخکې والې وروسته والې نه کېږي دا وله خدای لیکلې وه چې ته به همدقه خپلې خوېږي او راغورځېږي او سټ به دې ماتېږي عمرې به نو که ده دا نظر نه وي چلولې او دې یهودي شوې نه وې نو بانګ یې ووې ګوره بانګ اخره کې وي لا اله الا الله الله اکبر پکې وایي او اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله ورسول خال پال دی نو که یهودی شوی نو ودا باغ نه پس مړوی نو شهادت پم نصیبو او نه به جنت ته ته او یهودی جو د جنت په کم طرف تلا دوزخ ته دا د صد برکت نه لار دا د سترګو د نظر دا.